سلام واخ په خیر غانوز دکونکو هیده لرم چې تاثیر غو جوړ وسې په تیر جلسه کې مخ په ایوا کیسول ولسته چې هغه کیسمو ولول ولسته او په غي کې څه په اړه باندې خبري وکړه تاسو کولای شئ مخکيني ویډیو کری ترڅو مغه کیسه مزدسي او د کیسې مطلب او مو خو واخلی نن ګورو توا وشتوم لوست فول ولو چيده کور په کارونو کې مرسته ده, مرست ده, ده چې مو او تاسو راځو په کور کې کارونه لرو او دا ټول کارونه یوازې یوازې نه باید چې خپل خور روح او یا هم مور او پلار ته پرېټ نو د دې لپاره مو باید په با کارونو کې یو د کور په کارونو کې مرسته وکړو ترڅو موږ کارونه وویشل سي تقسيم سي او زموږ لپاره هم یو څه فائدلري ګټلري ترڅو موږ هغه موږ کارونه واستو او لا مورجان او بلارجان سره هم کومہ کو کوم راستو کړو تر څو امغه هغه استری نشي او یا هم ډېر ورته کارونه پی زیات نشي نن غواړم د کور په کارونو کې مرستې کول په دې خبري وکم زما غوډه تاسو د لوست موخه یا هدف څه شید مو نن په د لوست کې پته پوهیږم چې موغ آیا په کور کې په کارونو کې مرسته کول خپاره کوي کنه آیا په کور کې کار کول خپاره کوي کنه ایا موږ په څلور چا سره مرسته وکړو آیته نه غواړوسي له نور سره په کور کې مرسته وکړنه یو مشخص شخص, شخص وي او موږ سره مرسته وکړو په دیل وروست کې نوې کلمې هم راځي د نوې کلمو تلفظ به هم زده کړو او جمله جوړونه به هم زده کړو د اوس لپاره دوه ويشتملو ستر څلويختم او څلويختم چل په نه درس لولم تاسي درس را سره ولولې ترڅو ژبې کوم همغه نوې کلمې سره ځي په خټوګه یې تلفظ زده کړی او په خټوګه کولای شي دغه درس زده کړی دوه شتم لواس د کور په کارونو کې مرست وګورې کلسې مو غواړو د لواس ټول ولونو زمو خبرې کول هم پیاوړی کېږي او کلس په کور کې غواړو مرسته وکړو همغه خبرې کول مو پیاوړی کې نو تاسو په درس وخت مې صفه کې ده انزور ته پامول کړ دلته ګورئ چې یو کورنيده مور لور کلمینځې 플اروس ته او بو بنبا و هي او اوور تر ازي او زوي حملته کار کوي نو راځو درس تر تر ول ما تاسو درس را سره تکرار کړئ ترڅو په ذهن کې موخه پات سي او ما کوم کلمې سي نويري يم کلمې هم از ذکرې زرغونا او احمد خوره وروردي دواره په کوونځي کې ز د کریکې وی کله چې له کوونځي څخه کور تراشي له ډوډي خړلو وروسته لمور او پلار سره د کور په کارونو کې برخه اخلي د دی دوی د ګټ کار له مل ټوله کورنۍ خوخ او نیک مرغه ژوند کوي خ ز د کونکو هغه دای چې د دا کور په کارونو کې لمور او پلار سره مرسته وکړي و ګوري زرغونا او احمد شيري خور او ورور دي دوی له څ سره مرسته کوي له پلار او مور سره د څه کومې کلیمیچ راغلي دي چې شهيده خور ورور مرسته مور پلار ز دکړه او امداسي نوري کليمه مو په دلوست کې دغه نوي نوي کليمه ستکووسی په ډیرو کلمو ته جمله جوړونه هم کولای شو چې ولیکو مثلا که یو څوک ورته وایستاس تخپل نوم وایستاس نوم څه شي ده نو مو کولای شو په معنی yeah, یا ستاسو ته خور نوم چې ده په پختنی په ډاول ستاسو د خور نو څه شي؟ څه دی؟ په دې شکل ستا ستوخه ورنوم څه دی؟ بیا ورته ماده خورنم مثلا مليحه ده یا مثلا ورور ستا ورور څه کار کوي؟ ستا ورور څه کار کوي په دې شکل سره کولای شو یا وايي هم چې لمو ور او فلر ز لا مور او پلار سره ز ل مور او پلار سره مرست کاوم په دې شکل سره وګوري خاېست د کوونکو دغه ماده جملې په اخر کې سوالیا ورکول ته میټه کوي ورکړه ور په دې معنی د سیده غدوه لومړنۍ جمله سیده هغه پښتنې جملې دي یعنی سوالیا جمله دي چی دي سوالیا جمله دي کلاس پښتن غوړ وکړو لدې سوالیا څخ کاراخلو او کلس عادي جمله وایونو تکي ورته ودو سوالي په کوم شکل ده پ د شکل ده موږ سوالي د سي لیکو هر شکل تاسو وقار دا سوالي کله راځي کله سي زله تاسو نه پوښتنه وکړم آیا تاسو نو وای درس لوستي چیرته سوالي راځي او تاسو کله چې ځواب راکېسي هو ما نو وای درس لوستي بیا همدا ټکې یې خو دل کی نو زموګه د تاسو د نن ورځې لپاره ست کور په کارونو کې مرسته کول وو مرسته کول ډیر زیات ګټلري او زموږ دغه مرسته کول په کور کې یو د کار په زر کېدو بایس کې یو بل دا چې موږ له یو بل سره مينه زیاتې کې یو بل سره مرسته کول زیاتې کېو دغه مرسته کول د دې بایس کې د دې لامل کېسي خوره خوره نه کې خوشحاله ژوند ولرو زمو تاسی تاسی هم, هم دا زموږ او د تاسې لپاره تاسې هم همدغه لوست په دقت سره د درې ځلې ولول کل کلسیم ولوست یو ځلې په خپل حساب شو کې په خاصه خطر باندې ولیکي کلسیم ولیکل بیا راځي زموږ په کرکل باندې یا امدا سیتما کار وکړه درې څلور دنه کلمي تقریبا لس کلمي لمده درسونه سین ویني هغه کلمي په تخته باندې ولي کې یو جمله جوړه کې هغه جمله که مثبتي سوالي یا منفي هر ډول جمله چې دي همغه جمله وکاره وي او بیا همدا کورنیدونکو مختلفه لاندینی ایمیل ادریس کراولې ترڅو موګه هم وګور او د دې لپاره سين ویډیوګان تلاسکې چینل چینل లైక او سبسکرایب کړئ او نوید تاسو ول مहीर نسیتور څنګه ویډیو کوړل تاسو ته پاسانی سره درس زده کړئ تر بیا خو وخت